چرسینو دې تاسو کړي چې و ما شومانو څنګه را منډي او دا ډز دې چې شي دا غور تل نو مولا صاحب زوی او شو خا مولا صاحب هم دا بزنس کوي نو زه ته ما چې ولي ولار بزنس کوي خدای دې خدای راوړي ولی رپورټر پرسپی لیکلی وای ولی تا وای تو چې ټنګه څنګه دا دغه وای رپورټر نس الله توبه سم دا ناس دا یو خو خوب ناراضي یو په کټ کې وړم راړم قسم دې ځان سره مې خبرې کړې چې نورځه را لې سرګټ اس کومه ته څنګه ځان سره لګي راځه کې سکال مې جوړ کړې چې خبرې کوي کومه ده خو والا د ریج کړه دا موبایل ته گزار کړو لایټونه وان کی را دا ډېر ځانې وشه دا موبایل نه دې خوونه را دوام کاس وې در سره کنه او داسې لال تر بندو چې بس وته شو او ته تاسو راځه دوه په دې سلوري راځي خو دې خبرې کې یار جنی سر خبر ہے یار او خیله چې سړی دی وغه بیا د نو تختی او تل او کور کې ور سره ونی کیږي وای 50 ونی مور سره کیږي ملک دیڑی کړي و چې رااله وای ونی مور سره کیږي مړه درو وای قسم دی بس زه ته مور سره ملاو شو بیا رانه خرابې کیږي ولی ډیرو خلکو په ځان کنټرول نه نو بیا به ولی ټول خوده سے کنټرول نه کوي رقم اوتا ها اراشی ول جنې څه ته ډینګه پرېندې چې راځه چې ترکی کې خبرې ور سره کوله هغه راځي چې زنده دې تاسو کو زګ مړا زمنګاری جنې په شخصي کې د خلکو نن تاسو کړه مونږ ته خو چا مونږ چې ته چیرته پاتې کیږي چا مونږ چې غول شیر اولې کې دا سنپ راولې کې خبرې ور باندې ما ته ډېرې د جرمني والا وای وای ولی سره مې وغه جو ولی سره تر سړی بچې نه تاسو په ورور باندې چې جنې پیرې کوم ما سره وغه ابل اورز راته یو چې وي وی ولی مالیا وی و جنید یو انټی د استاد سنیپر نه غوخته خو مل بل وری کا کنه وی ما غس اوس ډیلیټ کړی دا نو انټی سکه و ولی انټی خدا ماړه جن کای نازو نه کای بل بل یو راته بل یو الک راته نمبر راولی گوا در دو وی ولی ولاد غ جنید دومره خسته دو ماته تصویر خپل لاولی گچ یعنی ولی ولاد تو وجدا دومره خسته دا نمبر راولی گما ورته مال یار لری ته نی چخپل اور سره بیا ورکل کیس یو خبره ته کوم خو جوړ شي ست ما میله پکې مردار شي زما پته نه لګي دا قسمت غول سنگ باندې یا یارا ولی دبي ته راځه دبي ته سالا وجه الله پاک موږ دومره غټ رحم کړای دا دومره غټ رحم را باندې کړای دا ته خبره وکم قسم بدر ته غره مادر زما سره والکو ملګری ما دې خو دې وې قسم په الله په جنازه کې مثال لبري یا مړ به یا ژوند ولاندې سره تول ولې بلستا نه لا کوم کو دینه کو باندې مزه وکړې وې ستاته کو سونه رانه کوي موږ ته چا سره خبرې نه کوي خپل سره لګي دا ولي الله اوس نه چر غوږی سرچ ګور ګډارې کړې دا ته ما ور اور دې چې په سرچ کې ورکا دا ستاس نه فچټ نه دا چې سرچ کور کې ډایرک راشي حال ته دوه ډېر په دوه شی وی دي نه نه اوریجنل ډایرک راځي بدنام بدنام نشتا بدنام نو دبل بد نام دے اچنے کی نوم اس پہ رائیڈیو نہیں جوڑی دی ولی لے کہ خالی بد اخرین زری بد اخرین تے جنی تا تسان فستا کر پکول پسر کا پکول پکول پسر کا تا تو من دسی جنا کہ اترا تو دسی جنی ناس تے چتا تو زان جو وہی دادی سنگ پکول کتا خونا سے دی کمنٹو کی سن اڑی رہی نزو بیت چھ کنا کاپر شے دے گدا غلطم دی خیال لے کھا غلط پٹول نورزی ہم تم دتا نخ کاری او فستانے تے جنا کہ اخکاری نا جنئی نشتا ما او تاسو ته جواب ورکاو د کمنټ دا دا ولی ګول خیدر ترا ولی جای له خیره چره ته ګول علیکم یو جنئی دا ور دا دا جنئی نه دا سویټی ما ته شیخ رحمان سم خوارین معلومیږي چې په خبر کې پاتې کیږي
خوب په کم ټایم درلو کنه چې باثروم دی ولې نه ډایرک پکې وده کې ګار سره کا موبایل ولې نیمتلیو کنه نن مونږ تلیو دغه تاسو اسو لامبازې ته مړ سوې مونږ پول ورته نه لامبازې ته تلیو لامبا مو کوله واده دوم نه خسته خوندې وکړو خو زه بیا سره ولې زو او زله کاکو اسو چې سره ماشومان ځان سره بوزل ته بیا جاړې ما په شهر سره تلیو ای توري چې څه وکړه توري په چا مینه سه یو څه بیا نه قسم دې وس وتا بس نه ترخسته نا ولی وخت ته لایو کې و چې زه بيچ و درشي وا خبره کوم بیا دا خبره و نه کړه و مې کړه ولې نه و نه کړه همدا یې تورې کې څه وکنه وای هغه نه سنا پخته زمينه هغه تفتی ده نه وای ا خبره دای د اولی خو زه بي ته وای د اولی د سده سي بوې جو جاي بوې خوندې ور نه کوي ولکه خبر لا در سره کوي زه زم بیا نو تر اخر دې لکه زما د نظر ګډ وټ شوې ک دا ولی ولې سم ته پهلوان شې غونډه کې ښکاری یار یار کونه نه ورکو زکه پهلوانان کی ګو یار قسم دے بس مور میں ماتوی تا کی سمین جن لگی دل کلپ یو مل کی کلپ بل مل کی سنگ چل دے بیو اور تے مر بس زلم تنگی وستا پزلا بان قبر دے وک مید مڑ بش پدی لارو کی مال 7 منٹ تیری ولا مل دی ونی وسا دے پاسپورٹ سنگ سو ولی پاسپورٹ ہمارا وسا پوری چ سار را پات سم میسج گور مو چ ما خام سم لم میسج گور او چ کل دے کمپنی مم پنی میسج رے زو دی تو میسج راغلے ودان خدای دې زر راولې زو ولې واره بوله ورته جاپان ته زه جاپان کې دوبای نه جاپان ته زو جاپان دومره شایسته ځای دی ولې هي چې سر کټا کم څونه بدی بخکار نه سر به ولې کټا ته مین باس کې یو ویډیو تر لګلیا غا وسی څه دګ نه چا تا ته په پلینینګ روشي دوه ورځې کنوینسینګ وکړ تا ته گیم تر شا غي جوړ دي دي سیریس پرې ته چې دا یې شو دې کا څه دا وګورا چې هغه څنګه شو شو وای چې یو غاټه تا ماین باس کا ویډیو در شیر او چې یو غره داسې جاړي د سوخ کې بای جاړو خو مونږ مونږم جاړو نو په زما جاړو ا بالا کوندا خو دم راغله دا ولی مړه دا جړاګانې می مور لیدلې ما دي قسم ما ته پر دوج نه کو سره زیاده شنيش نه وخت دا نه کور له زړه کمزور کړې وس تا خبر وکړه هغه ورځ هغه ویډیو کې دغه څه دغه کړای هغه ویډیو ما ته چار اولې چې دومره می طبیعت خراب مال دا وزرشته یو کیسه سوي د کنه بیا په سترګې چې ولا قسم غي لايف کې زم نه مسا ډېر خلک ته پوس دې زنګ می درته وهله ساقي دومره خفاس مال دا شمع لري کې او په لړا کرشما لړا لايف بند کړ زما کو چې سو ویډیو کو ته ولي غو نه هغه کسره مې د شي لانجای چې مکه پوښتنه بس بیا مورته مې د څنګه چې لږه چادر ته خو دلی کسره ته بیا نه نو کس به بیا چیرې درته وخی خو خلاص دا کوم شي بد دی نو سړی به کیسه کوم نشي لګه ولې زړه ریکارډینګونه پکې سٹارټ شي یار ته ریکارډینګونه سهار نه راوځي کنه یا بن کای ماړه والله اے زه قسم کوم فیسبوک ته ډک دیو فیسبوک په افغانستان کې عام دی عام او فیسبوک دی وا ټیکټاک تمرا نه سره فیسبوک کې خلک تمرا وایرل کیږي فیسبوک خلک په یو یو میموري کارت کې واچای کلی ته وړي فیسبوک پیج باندې ویډیو چور کې کنه په ډېر زر وایرل کیږي ولی ته څکه ساله ساله دغه یو څو غپو چې وروره د ډېر خلکو کور چلیږي او الله دې ټول او قسمت او چلای و دې د خلک په ټوله مدن ورکی زمونږه ولاګه دا په دې راشي چې موږ ما به خپل فیسبوک درلو د خپل مې دا و دې د ټیکټاک به ته ویډیو زم پرې دې چلای دی واده لري الله دې ژوند دی والله مالې دا یو شای دی دا یو شای دی الکان کی کله کله سی وګ په یغه څه پرایویټ یغه خبرې نه دغه کی په خبره باندې نظر الکان شته دغه دې کټکې ولا نې راولې پکې نور خو واده نه الکان بیا ما خراب یوړ غانې چي یو دانه وو هغه خراب څه چې هغه سمبې یوړ خبر کوم د وخت سره چې زلای پراتلم زما په نوم ایډي فیسبوک هر څه جوړ کړو یوټیوب بل اورس چې ګورم ورور جان یو ما سره په انستګرام کې مګی دو میسج راغله وی ولی دا ولته زما یو ائی ڈی بلاک کړی دا خو کلاوه کوي یار د دو سغه ائی ڈی غانې ختم شي بل ائی ڈی جوړ کړی او بل لقم ویډیو غانې پکې چولی مورته ملکی راولې ما خو څه چټي ویډیو نه ائی ڈی نه بلاک کو ما
ما په دواړو آی ډی ګانو کې بلاک کړو مال بچی حتمنی د کونه کې پساتو آی ډی ګانې ویډیو ګانې ښکتا کړی وینو ما ته وی نه نه مال بس پاینې مور کو خو بس بلاک نه ویشتې زوار سره ستا سر ډیر سه خو کوم الکان چې دا رقم کار کوي لغه شي سره د ډیر احتیاط وکړي دا یو نیم باج په مونږ هم وین نه منډي په لایک او پالو پسې منډي په کوم سیستم یې پیدا کړو هغه سې دا الله دا بل بیا د بی دی و چې مخه د ډیر اې درغه سکونه ورکه غسې ده نو ولدي کیمرې ته ها نو هغه د کیمرې ته ورواړی سم لایک ویډیو غانی به واخ فاریو کې به ګرځي هو هو هغه چلی ته په وسه سو باندې د پلار په جیدات کې نه ستو چې غسیرا لګي دا کم کسان چې لایو د لایکونو شوقي کړه نو هغه هر حد پوری جی مړه یار هغه خو زه لیونه کړم دومره میسجانه کړیو بیا ما خلی اورس جلم جرمنی ته ما مار سر په میسنجر واتس اپ باندې وګورم ما په دغه کې بلوسی وای ولی ما ته پاره فون ما ویډیو غانې دلیج مال سمې کده وسمه څه شي ما کمنټ کړی یو بل یو دا غ ویډیو ما در ولې غ جاړې سی په لایف کې هغه خو لیونه دې مړه وسه پوری چا کور نه استلې مسرو جان ویډیو غانې چې ولې ولا مال جواب نه راکړي د ګور څونه غټه د ټاپ کې دي او یو خو زه په خپل آی ډی بيخي ګرځم نه صحیح ده زه په خپل آی ډی مې ته باغي ګرځم کمنټ هم کوم لایک هم پیور باندې او دا غرا کم ده بالکل ساقي والا ډیل ډیر سره خو هغه سي ډیر مشهور سي خبره په شک کې چولې مې غرق شي نا ولی یو خبر ونده کوم الکان سیتی دا ګور ټول ټول ارمی ډیره مینه در سره کی خدای سه اوس خبره خالد دا زړی کله کنی ولی دا دیور دی 200 نفر راکته کی یو ورځ به ټول خالد نه پروت ور کی خنن زبا د یو بدبخت وخت راغله دا چې ولا ک خپل پردای په کی معلومی شي کوم یو خپل د کوم یو پردای دا چې ګور امر را بل شي تر دوغه ادب ادب سوي دي سی ورور جان راځي په لایف کی چولکای خارکه هم بیا به تر دې ولا کی پرې دا ولا ک داډیر الکان ګورم فولو کی لاندې وتی ولا تاقی نوم شفر کی اخلا کنن نه او رو رب مش چه شفر کی اخلا شفر خود آقا جرمنی ترازی زه سبا انشالله زمه که خدای که تو سبا زی نن خو ورز نن خو ورز شده کنه نه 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 نن ورز نه سبا زم سبا زم زم سید اوریه بسر بیوینو پا وطل کی یو زی بسر پا آقا کٹ کی بدریه سر بلا کمره نه نیسم پا آقا کمره کی بی سمعني سمعني زبي نورزا ريبورتر اواخ لري ريبورتر کار لري ولي ولي زړګو بیا ولي دسي په سوچ کې ورته کې نه سي خدای دې خیر کې دا سوچنه مورا چې ورو را جان نیمه نیمه بیړی به د خیر کې کړي کرا کې خان دا خان دا او منیره ګورو تا ته لیک سکار دی وسه کړای د منیره هیڅ وګوره نشته چې ډرور مې دی چواله چا چا نه دا چواله السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته وعلیکم السلام تا خو دونه پونه ور کړی د پورتر جمع قسم په خدای اختر کرا غله او بختنه او کپوس ټول وی دی دبليو خان نه بختنه وکړه بلته با ستاسو سبا ماته زه وکړم سمره تری قسم ویلې مو شته راشي کوم ځای ته مو شته ځای راځي
سبا ز کار کوم کنه مشکل ده زه جرمنی نه چرا دی در زما نور څه وای ولی ولی زه در ولم نه من دا نه راځي راځي ریپورټر ډیر نه لګتا ولی جانا دومره نه لګتا خالد دا په کارو ډیر مصروف ده مګو تاسو سره غوښنه مزدوري له پرې مزدوري ته مصروف په یلا دې نه قصو او نه خو دا غز ما خوښ دي از مجل کانسي دا ډیر کانسي دي ولا شپو ورځ لګیا غریبان په کار کې لګیا کوم ټیم سپاریخ سره دی خاصه څه ګپ لګی شدای پاک لر شي خلاص کړی دي زه کله کله وایم دا ډیر خلکو ته ورتم تاسو په دې خبره پوسه دی ولی قسم دا بیخې نیمه دنیا له غلطو کارو را دوری کړی ده سر ته راوي ما ولا دور د دنیا دی بل لخمبار کنی بیا غورا ده اتا یو کمنٹ ونو کو اتا ویلو اللہ دی ٹک ٹوک چکلا جوڑا سوی ده والا ده رشتہ و چکلا ورچ جوڑا ده والا زو گورم نن سبا پکی ده کنزلی بیر تلگی دی رشی بیم پسن کنزلی خو کنزلی ده کنزلی خو ده خدای بودا خلق پو کس لده کنزل و لده شانو لاس واقعی نسی ده بسری ده تو خوزی ده لی بوری ده نو جای لکه چی پخیتا درد ده خوزی خیر کو نمانه سوزی ده لی بوری را بسر آلی بلی ویانه نورجیب کے کار کو ترا دی بچی او سر دا پلیټ چې کومه مو چک باندې شي نه ولی ابل اورز ابل اورز اس خطرناک ویډیو خیر د چړو غاړو خلک ویډیو تم ګورا څه ویډیو کدا دا زبیال تا کورنۍ دا ویډیو کتل او تاسو تا ورته بند کړي وا کدا مون شوی وای اچھا فیسبوک کې جګه کړدار سړی بچی او ما ما ته چا په انباکس کې را لګلی دا چا تړلې دیو اما بھی تو لاکھ کا لوا دی رہا چچا ہوگا تو فیس بک کی دیگا کرے پیس بک حال کے ڈاریک ڈاؤن لوڈ تو نو والا آزو پاگا ویڈیو با دیگا چیز ویڈیو ما ڈیلیٹ کری وصل نو روکے جو لے پچھے ہو دا پا دیجی کا گرد روکے خل گخ لی نور خدای زر ڈاؤنلوڈ کی ستا ویڈیو لا زر نہ پرو نہیں کتلی ابلا بیا پورتا سوی حسن دے ساقیز مائے ورقم دا سودا مائے لندا ناس مائے لگوندی و دلیر کی گوندی مسی چنہ می ڈبلو خان دا ہوگا مائے لالا سڑے زنگ ہو سوا او یو دا یو ولی دا کلا کلا سٹوریانی ورکی دا سٹوریانو دی مجھ دا گکرو والا دا خفگان سٹوری منگا مخبکی دا عثمان نو ورکم خفگان سٹوری نو ورکم کلا کلا ولا سڑے زن لنست تنگی گی کنا والا کلا کلا زلا خپشی خفگان سٹوری پکی خی کنا والی تا خوخان او تم پاو خلا خفگان دا ورکی دو خرو جان مصروفیت لری واجه منیرا منیرا یو خبر دارا کم دنا